د ولسخه ګراډیو درنو او ګلونو اوریدونکو او په ځانګړي توګه د ژوند په داستان کې د ادبي خبرونې درنو مینوالو سلامونه او خې پرزوینې مو منئ. تمه ده چې خبوي او د صحت کالی به مو په تن وي. خوښ یو چې بیا ستاسې په وړاندې په دې ادبي خپرونه کې حاضر یو او د ناول نوې برخه در اورو. درنو اوریدونکو، د خپرونې کوربه زه زمیر یم او د تخنیک چارې مې دوست محمد یار سنبالوي. څرنګه مو چې په تېره خپرونه کې د ناول شپاړسمه برخه در اورولې وه، نن هم راځو د دغه په زړه پورې ناول نوې او اولسمې برخې ته. په دې هیله چې دا برخه هم را سره تر پایه واورئ او خوند ترې واخلئ. خو له هغې وړاندې باید ووایو چې په تیره برخه کې امیر بالاخره د خپلو هڅو شپه ورځ کار کولو په نتیجه کې وتوانید چې یو لوی شهرت ته ځان ورسوي او په دې توګه د هیواد له یوې شتمنې او واکمنې مېرمنې سره چې له دې عمر زیات دی تر څلوېښتو کالو رسیږي، د دولت او شهرت او د خپلو هیلو او ارمانونو او خپل غچ اخیستلو په موخه واده وکړي. دا خبر په ټول هیواد کې خپریږي. بهانه او لیلا چې د ده مینې دي، هغوی هم خبریږي. بالاخره د نیاز ټولې هغه عایداتي سرچینې چې دی ترې خپل شته لاسته راوړي د ده لخوا فلچ کیږي او مات شوی نیاز د ده په وړاندې ودرېږي او له ده بخښنه غواړي. امیر هم ورسره د دښمنۍ د پای ته رسیدو خبره کوي. دا چې لا نور څه کیږي اوري. نیاز چې د ژوند له پیل څخه یې له شهواني رنګونو او حیواني انګیزو پرته بل څه نه و لیدلي، په دغه ژور بدلون په دغه دوه رنګه چلند باندې سر نه خلاصېده. هغه امیر ته هم د بهانې غوندې د لیونیانو خیال وکړ. هغه ته یې پروا نه وه. هغه غوښتل چې ځان له تباهۍ وژغوري او خپله شتمني وساتي تر څو خپل شرمیدلی ژوند ته دوام ورکړي. او اوس چې بریالی شوی و، نور یې نو په ناپیژندل شویو شیانو فکر نه کاوه. د امیر له خونې راووت، زړه یې پسخېده. تر څو هغه څه چې پیښ شول بهانې ته ووایي. کیدای شي په دې وسیله یې غوښتل چې د امیر له دغه لیونتوب بهانې ته ووایي. خو امیر بیا په بله نړۍ کې ګرځېد. هغه قوت او اور چې دی یې فعالیت ته هڅاوه یو ناڅاپه مړ شوی و او هیڅ نښه یې نه و پاتې. امیر په چوپه خوله لیدل چې هر څه پای ته رسیدلی دي او هغه رښتیا یوازې او مات شوی و. د هغه خیالي عبادت ځای، د هغه بت په ماتولو سره چې امیر شپه ورځ لمانځه، نور ارزښت له لاسه ورکړی و. یو عبادت ځای له بت څخه پرته راهب ته اړتیا نه لري. امیر چې د خیال په عبادت ځای کې د بهانې بت ته په لمانځه درېدلو، اوس چې بهانه یو ناڅاپه خورې شوې او دوړېدلې وه، نو چاته یې لمونځ کړی وای؟ امیر له خونې راووت، خپل کار ځای یې پرېښود او تر شپې د پخواني وختونو غوندې چې په کوڅو به سر کېده بیا په کوڅو سر شو. د موټر د شټرینګ تر شا یې د ښار ګوښې او بهر ته تللې لارې لنډې کړې او د یوې لوړې غونډۍ پر سر ودرېد. ښار ته چې لویو او وړو څراغونو یې د ده تر پښو لاندې سترګک وهل وکتل او بیا لکه اور غورځونکی غر داسې وچاودې او چیغه یې کړه، خدایا آیا ستا په پاچاهۍ کې زما لپاره کوم آرام شته؟ آیا کولی شم هغو لوړو کې ستا د کائناتو په محراب کې ځان هیر کړم؟
لزانه و تختم آرام شم. سوری د امیر میرمن نه پوهېد چې د دغه سړي دننه څه تیریږي. درې شپې وړاندې امیر د سپیدو چاودلو وخت کې کور ته راغلی و او سوری ته یې ویلي وو له ما طلاق واخله. سوری په حیرانتیا سره کتلی و او خیال یې کړی و چې ټوکې ورسره کوي، خو امیر له اوښکو په ډکو سترګو سره په غریو ویلي وو سوری ما تا سره بد وکړل، زه ستا په وسیله هغه څه ته چې غوښتل مې ورسېدم اوس نو هېڅ نه یم، هېڅ یوازې د یوې ترخې کیسې د پای ټکی یم. ته باید له ما جلا شې، غواړم منډه وکړم، غواړم وتښتم. سوری کوښښ کړی و چې هغه په کټ کې ویده کړي او ورته یې ویلي وو ته ستړی شوی یې امیره، ستا مغزه سولېدلی دي، څه کم دوه کاله کېږي چې تا تر اوسه یوه شپه آرام او هوسا خوب نه دی کړی، ته باید آرام وکړې. خو امیر چیغه کړې وه نه نه، باید منډه کړم، باید وتښتم. سوری په خواشینۍ او حیرانۍ ترې پوښتلی وو له چا څخه باید وتښتې، له چا څخه باید پټ شي. امیر په ترخه مسکا او درون غږ سره چې په سختۍ سره غوږونو ته رسېده ویلي وو له خپل ځانه، هر څه چې دي په ما کې دي، که له ځانه وتښتم سوکالی به بیا مومه. سوری د هغه په خبرو نه و پوه شوی، خو درې شپې له امیره نه و خبره چې په څه حال دی. امیر وروسته له هغې یوه رسمي وکالتنامه هغې ته لیږلې وه چې هر وخت یې چې خوښه شي طلاق واخلي، او بیا بیخي ورک شوی و. بهانه د غمونو دریاب کې ډوبه وه، نه یې له امیر څخه کوم خبر درلود او نه یې په هغه باندې فکر کاوه، لکه یوې هیرې چې اخیستې وي، سترګې ننوتې وې او هوښ یې له لاسه ورکړی و، او پړسېدلو ژیړو اننګیو یې پیژنګلوي سخته کړې وه. خو هغه تر اوسه شپه ورځ د کړکۍ تر شا کوڅې ته مخامخ کېناسته او د کوڅې کاڼو ته ځیر کېده، خو اوس خپله هم نه پوهېده چې دا وژونکی او بې پایلې انتظار چاته وباسي. د څه په تمه ده او غواړي څه وویني؟ دا عجیبه حالت پرې هغه وخت راغی کله چې پوه شوه چې هغه امیدواره ده. امیدواری په هغې کې یو عجیبه حالت راوستی و. بیا بیا یې فکر کړی و، زه له کرکې امیدواره یم، زه به کرکه وزېږوم. یوه ورځ لمر پرېوتو وخت کې کله چې د کړکۍ شاته ناسته وه او د خزان پاڼو ته یې کتل چې باد په لوټوونکي لاس په هوا کې ګډولې، یو ناڅاپه یې ټکان وخوړ. یو سړی د کوڅې په سر کې را پیدا شوی و، هغه سړی چې د هغې په ضمیر کې یې ډېر تت او ګونګ انځور پاتې و. بهانه له ځایه پورته شوه او په وارخطایۍ له پوړیو راښکته شوه، د کور دروازه یې پرانیسته او ځان یې د کوڅې منځ کې د سړي تر مخ ور وغورځاوه. خوله یې پرانیستل شوه چې ووایي امیره، خو له ستوني یې غږ نه خوت. یو تیز او سوزنده درد یې په سینه کې حس کړ، څیره یې تته شوه او پر ځمکه راپریوته. سړی بل څوک نه و، امیر و. په بیره پرې ورټیټ شو او سر یې په زنګانه کېښود، او داسې حال کې چې د هغې ویښتان یې نازول وویل آرام اوسا بهانې، آرام اوسا. د بهانې له رنګ الوتو شونډو باندې مسکا خوره شوه او په کمزوري غږ یې وویل نور نو، آرامه یم امیره،
ډیره دی پتامه و اوس حرامه امیر پجیر سره د بهانه مخته وکتل خدایا دا هماغه بهانه ده دا ژیړه او کمزوری ناروغه جینۍ هماغه شیطانه او شوخه جینۍ وه چې غم یې له سره نه پیژاند څه ډول سړی باور کولی شي چې وخت په انسان دومره لوبې کوي آیا تقدیر شتون لري آیا انسان د تقدیر منګلو کې بند دی بهانه د کوڅې منځ کې داسې لکه د کالونو شوګیرو وهلې داسې خوبه ولې وه امیر هغه غیږې ته پورته کړه او د نیاز کور ته دننه شو او د باغوان د حیرت وهلو سترګو په وړاندې یې هغه خونې ته ننویسته او په ځمکه یې سملوله په تندي یې ښکل کړه او بهر ولاړ داسې یې فکر کاوه چې نور یې دنده پای ته رسېدلې نور باید ولاړ شي خو چیرته خپله هم په دې نه پوهېده د لیلا مور په غوسه چیغه کړه ښه لیلا نو تر کله غواړې ورته صبر وکړې زه هر ځای ګرځېدلې یم هر ځای چې د امیر د شتون تمه کچ کېدله کچ مې کړ هغه ورک شوی دی بیخي ورک شوی دی زه له اولې ورځې پوهېدم چې دا هلک لیونی دی هېر دې شو چې په ګوښي ځان یې غوښتل چې د اور مخه ونیسي هېر دې شو چې څنګه مقالې یې لیکلې او څومره خطرناکې خبرې به یې کولې هېر شوي دي چې په میاشتو به یې ځان د خونې دننه بند کړی و او بهر به یې پښه نه ایښوده هغه ورځ در څخه هېره ده چې لیونی شوی و او پلتې یې ویلې راشه وګوره ورځپاڼو د هغه په هکله څه لیکلي د هغه په هکله یې څه کیسې غږولې څه چټیات یې پسې ویلې سیاسی ورځپاڼې باور لري چې دا ځواکمن سړی د ځینو سیاسي خبرو اترو لپاره بهر ته ولاړ دی اونیزو مجلو هر یوې په خپله خوښه پسې جنایي او عشقي کیسې لیکلي دي او لنډه دا چې هر څوک په یو نه یو ډول د هغه له ورکېدو ګټه اخلي د پولیسو اداره هم له ځواب ورکولو ناتوانه ده د هغوی هڅې هم د هغه د پیدا کولو لپاره ناکامې شوي دي ځینې هم وایي چې هغه ځان وژلی آخر تر کومه غواړي چې کوژدې غوښتونکو د دې د نا ځواب ورکړي زموږ حال ته ګورې زموږ بې وسلې نه ګورې ستا واده کول زموږ سره یوه مرسته ده پرېکړه وکړه لیلا په ژړا ځواب ورکړ خپل لاس کې مې نه ده مورې زه نشم کولی میړه وکړه پریک دچه پڑھانگ پیلی در تو آیم زه هر جای امیر جان سره وینا او هر جای جان سره نشده احساس ما زه باور لرم چا خبر آو گرزی او حق نشی کولی چه لبهانی سخستر گی پتی کدی دا غیل پار با حبنا و گرزی ریتیا موری بهانی تده بهانی دوی کرو لاره هغه هرو مرو له امیر څخه خبره ده هغه ترې ناخبره نشي پاتې کېدی نشي کولی بې له دې چې له بهانې خبر واوسي تهران پرېږدي او لاړ شي لاړه شه مورې خیر دی خو لاړه شه زما لپاره لاړه شه او ترې وپوښته له هغې وپوښته هغه به هرو مرو ځواب درکړي خیر دی د لیلا مور په غوسه له ځایه پاڅېده هغې خپل لور ډیره ښه پیژندله او پوهېده چې تر څو لیلا امیر ونه مومي نو آرام به هم ونه مومي همدغه ډول چې دا څو تیرو میاشتو کې آرام نه درلود خو دا چې امیر که پیدا هم کړي د لیلا لپاره څه ګټه لري امیر د یوې شتمنې ښځې درلودونکی دی امیر د بهانې غوندې د یوې وفادار مینې درلودونکی دی لیلا په هغې پسې څنګه زړه تړلی شي چې ځان او روح یې نورو پسې تړلی دي د امیر بدن د سوري و او روح یې د بهانې نو لیلا ترې څه غوښتل د لیلا مور د دروازې خوله کې ودرېده او له لیلا یې وپوښتل لیلا
که دا امیر غوندې بل سړی پیدا شي او داسې ځوان پیدا شي چې زړه یې درته له مینې ډک وي او د مینې تږی وي، هغه ته به څه ځواب ورکوې؟ لیلا چوپه شوه. تر هغه وخته یې په دې فکر نه وکړی. د لیلا مور بیا وپوښتل، وایه که نه څه به کوې؟ کیدای شي یو سړی له امیره هم زړه راښکونکی او ښکلی ستا په وړاندې راشي، بیا به څه وایې؟ لیلا بې اختیاره له ځانه وپوښتل، ریښتیا څه به ووایم؟ او بې له دې چې ډېر فکر وکړي، د هغه شاعر څېره یې په ذهن کې راتېره شوه چې دا څه موده یې په شعرونو زړه تړلی وه او د وخت اړولو لپاره یې ورته لیک لیکلی وه. څه پروایې لرله چې حتی یو ځل هم چې کېږي ولاړه شي او دا سړی وګوري؟ د لیلا مور چې د هغې دوامداره چوپتیا ولیده نو له خونې بهر شوه او لیلا یې یوازې پرېښوده. تر هغو چې د لیلا مور د بهانې له کوره راګرځېدله، بېلابېلو خیالونو د لیلا په مغزو برید وکړ. هغه تر اوسه ډېره ځوانه وه، هغې لا د مینې بېلابېلې څېرې نه وې لیدلې. هغې د سکې یوازې یو مخ لیدلی وه او د سکې له بل مخې خبر نه درلود. هماغه ډول چې زړه یې نوې مینې ته کېده خو خپله نه پوهېده. تر شپې یې بېلابېلې پرېکړې وکړې، خو د امیر څېره او لیونۍ کړنې یې له وړاندې ډېرې په خیال کې راتللې او په نورو خیالونو یې ورته کرښه راکښله. د امیر شتون د یوې لویې غڼې غوندې و چې په ټولو فکرونو یې ورته تار غځاوه او ټولې د تیښتې او منډې لارې یې پر مخ ورته تړلې. حتی د امیر واده کولو چې لیلا یې ډېره ناهیلې کړې وه، بیا هم له امیره چې اوس د بل چا وه راونه ګرځولی شوه. آخر هم د لیلا مور ستړې او ستومانه په خفا او خواشینې څېره راوګرځېده. لیلا ورمنډه کړه او ویې پوښتل، مورې څه خبره دې لاسته راوړ؟ مور یې غلې وه او لیلا ویرې واخیسته او لکه چیغه داسې یې لوړ غږ باندې وویل، مورې څه شوي؟ خبرې وکړه. خو مور یې په سختو فکرونو کې وه. هغې باندې لیلا بې اندازې ګرانه وه او اوس یې نه غوښتل او نه یې کولی شول چې کوم خبرې چې اورېدلی هغه ورته ووایي او هغه نوره هم خواشینی کړي، ځکه نو بله لاره یې نه درلوده. لیلا ټینګار کاوه او زارۍ یې کولې، مورې خبره وکړه، خیر دی خبرې وکړه، وایا هغه دې ولید؟ لا هغه دې کوم خبر لاسته راغی؟ کیدای شي لیونۍ شوی وي، کیدای شي په روغتون کې وي. وغږېږه مورې، ما له دې ډېره مزه وروه. مور یې د لیلا خبرې نه اورېدې، هغې په بل څیز فکر کاوه. د لور په راتلونکي وېرېده. هغه خبر چې هغې هغه مازدیګر ترلاسه کړی وه د یوې مور لپاره دردونکی وه. درنو اوریدونکو، د ناول دا برخه هم په همدې ځای پای ته ورسېده. دا چې له دې وروسته څه پیښیږي، د لیلا مور لیلا ته څه خبر راوړی چې هغه یې دومره ویرولې ده چې حتی د هغې په ویلو خپله خوله نشي پرانیستی. آیا په امیر خو به څه شوي نه وي؟ بهانه یې لیدلې او که نه؟ دا هغه پوښتنې دي چې پراتلونکې وروستۍ برخه کې ځوابیږي. اوس د خبرونې وخت پای ته ورسید. الله مو مل، خوشحاله او سوکاله اوسئ.